د جلال اباد تورخم ترمنز غزیدلی 15 کیلومتر سړک د داغګری چاري پیل شوې. دغه سړک چې د تورخم او جلال اباد ترمنز غزیدلې دی ډېرې برخي ویجاړې شوې وي. د دې ولایت ولایتي مسولین وایي چې د دغه سړک د جوړېدو چاري به کابو شپږ میاشتې وخت ونیسي. دا تقریبا یوش نیم میلیونه افغانۍ دي چې دا د دغې سړک د داغګرۍ او د مړو د هوارولو دپاره اسفالټ دې دپاره مختص شوي دي. دا به ټول سړک 15 کیلومتره دی. دا به انشاءالله ټول چې د 15 کیلومتره 40 کیلومتره سړک ده او دغه چې کوم داغګرۍ ده دا به هم پې کېږي او چې کوم دغه مړې دي دا به هم پې ختمېږي او که نور داسې څه خبره مخې ته راتله هغه به انشاءالله مخکې مونږ کوو د وزارت او د ولایت په او دا ښه کار دی. دا سړک چې جوړ شي باید دواړه دا یو خاول شروع شوی دی خو اوس چې هغه شروع شوی دی دا هم ښه کار دی چې جوړ شي انشاءالله. زه مشکل مخکې څومره ستونزو سره مخ وي ډېرې ستونزې وې مخکې اوس خو انشاءالله چې جوړ شي خو چې لږ زر جوړ شي ځینې چې کرک شوي دي اوس لګیا دي په دا جوړږي. دا ډېر ښه کار شروع شوی دی چې دا جوړ شي. اوس موږ روان یو یو ځای ته ځای خراب یې ټیر وغورځېږي چې راډزم وایي نو ګاډی هم اوړي نشي راټینګېدی. بله خبره دا ده چې دا دویم سړک شروع شي ډېر به ښه شي. دا دویم سړک شروع شي هغه خاصې خوشحاله وي ټول خلک خوشحاله دي خو چې دا دویم سړک هم شروع شي. پژواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره.